جناب شیخ زړه دې ډک دی د خپل ځانه پکې ځای نشته د یار داسې ډکې د نیکو نه لکه ډک د مړو خار دواړه سترګې دې ړندې دي د بل بد د ځان ښه وینې تل آینه کې ځان ته ګورې د یار نه وینې سینګار شونډې ستا اوزګارې نه دي چې صفت د اشنا وکړې د خپل نور قصیدې وایې په کوڅه کې د دلدار داسې ته په نیکۍ مستې لکه و فرعون په زور د ریا ښه درنه تاودې لکه لوی او تور حصار چې په بل کې بدي وینې څومره زړه دې شي خوشحاله د بل خیش درته غلا ښکاري ستا د تور تاریک جماله دا شمکور ړانده چې وینې چې ډغرې وی غورځېږي دا هم ستا په شان روان دي دا چې پریوزي او پاڅېږي دا چې ته ورپورې خاندې دا مجنون او دا ملنګ ستا قبا د شنو ورېښمو او د دوی شلېدلی لنګ دا هم زوی دی د ادم د الله د ګوتو جوړ دی څکه ډوب دی په تیارو کې په شرابو کې شوړ پوړ دی دی هم ځي په چغو چغو دی هم همغلته روان دی ته چې یې د کوم په تمه همغه د ده مکان دی ای چې ډوب په فضل ډوبې ای چې برزې خوشحاله د ده شور چغې هم واوره دی هم ځان لوي هم تاله دا چې دی پر پړ مخ پریوزي تا ته ښی تندک د لارې دا د دی سرماتی ولید ځکه ته روان هوښیارې شیخ چلی د نیکو ډکه ګنهګار دی ستا استاز ستا دعا د ځان دپاره تاله دی د ده فریاد ستا د خوډې وبلیږي په سینه کې ځان دپاره د ده سرې لمبې د اور دي د همه جهان دپاره دی تصویر دی د ادم د خطو او پریوتو او په سوو وزرونو د پتنګ د الوتو او په سوو وزرونو د پتنګ د الوتو